او ذاکر سیب دی نو دغه ټول شیرونه دی تاسو ته ډالۍ وي چې په دې یخ یخنۍ کې دلته ناست یې او موږ برداشت کوئ د ژمي شپه دې وي اباده راته رغاړې وځه د ژمي شپه دې وي اباده راته رغاړې وځه اے د ناکامی مینې یاده راته رغاړې وځه لکه زما په شان رد شوی تنها سړیا لکه زما په شان برباد راته رغاړې وځه د جدای ستونزه درنه ستونزه ده لالیه دا په یو ځل نه حل کیږي د دې ساړه علاج ستا غېږه ده یا دا مسله په کمبل نه حل کیږي یارا کور باندې قدم اخلمه خو ستا په لور باندې قدم اخلمه په تشو کې اکدم لاسونه پاسم د زړه په زور باندې قدم اخلمه په تشو کې اکدم لاسونه پاسم د زړه په زور باندې قدم اخلمه لکه یوسف په میکوی ته غورځئ وړوکي رور باندې قدم اخلمه او چې د باقي ژوند وسیله خرڅه کړم داسې څوک شته چې مې ګرده خرڅه کړم چې د باقي ژوند وسیله خرڅه کړم داسې څوک شته چې مې ګرده خرڅه کړم زما د کور به ډیوه بله شي که دواړو سترګو نه یوه خرڅه کړم زما د کور به ډیوه بله شي که دواړو سترګو نه یوه خرڅه کړم دنیا کې نه یمه خو سر وخت سجده کې یمه زه نن سبا خدای سره ډېر په رابطه کې یم دنیا کې نه یم اوس هر وخت سجده کې یم زه نن سبا خدای سره ډېر په رابطه کې یم جنۍ خپه نه شي زه اوس په حقیقت پوه شم نه دې واده کې یم او نه دې په واده کې یم جنۍ خپه نه شي زه اوس په حقیقت پوه شم نه دې واده کې یم نه دې په واده کې یم خدایا قبول مې کړې ایمان تر له خیر را پېښ کړې خدایا قبول مې کړې ایمان تر له خیر را پېښ کړې زه د یار کلي ته راغلې سې روزه کې یم پادیره کې د عمر ارمانونه خښ وو ما سوچ کوو چې په سهار کې دا سړی چېرته ځي زه له مودو نه بس په دې خبره پوه نه شوم چې دا په زړه دې لګېدلي اور لوګی چېرته ځي زه له مودو نه بس په دې خبره پوه نه شوم چې دا په زړه دې لګېدلي اور لوګی چېرته ځي او شپه راته ورځ شي او د ورځې نه مې شپه جوړېږي زما د کور په دیوالونو ستا سحره جوړېږي او خدای شته دی که خوشحالي مې وي د نوک برابر او غم مې دومره چې زما په شانتې دوه جوړېږي او دا مې اوس شعرونه نور دي چې مجيب زلمي راته وختي رایاد کړ ما وې زه وبې وم بیا هدف یې زموږ ځمکه ده یارېږم په اسمان کې الوتکه ده یارېږم بیا هدف یې زموږ ځمکه ده یارېږم په اسمان کې الوتکه ده یارېږم عبدالله ته دې ډالۍ وي ده یاد یې کړ راته وخت خو زما نه رشي وو بیا هدف یې زموږ ځمکه ده یارېږم په اسمان کې الوتکه ده یارېږم سوزیدل پکې د مړو روان شي لکبرونو زمکه ډکه ده یارېږم سوزیدل پکې د مړو روان شي لکبرونو زمکه ډکه ده یارېږم د پنجاب نه مې طالب کې اوچت نه کړي تذکره زمانه ورکه ده یارېږم د پنجاب نه مې طالب کې اوچت نه کړي تذکره زمانه ورکه ده یارېږم د خپل ورور په مرګ بزان زری زری کړي یو جینۍ ډېره نازکه ده یارېږم د خپل روح په مرګ بزان زری زری کړي یو جنۍ ډېره نازکه ده یارېږم کاروبار د لوڼو سم پوروج دی وړه لور مې بې درکه ده یارېږم مخامخ ورله په لار کې نه ورځم هغه خولې نه ډېره سپکه ده یارېږم او پښتونخوا نه چېرته لاړ شم درمانه د تګ لار مې تره ډکه ده یارېږم زنه میونی ولا زنه میونی ولا هم ور لپخپو پرې وتم زنه میونی ولا هم ور لپخپو پرې وتم د خپل قامت لدن مدن مومنارو پرې وتم زنه میونی ولا هم ور لپخپو پرې وتم د خپل
قامت لدنگ دنگ منارو پریوتم او هاي هاي لمن مې د کمزات خلقونی ولا هاي هاي لمن مې د کمزات خلقونی ولا زاغه گرد مچلارم په وو پریوتم او نه جانان شته نه رقیب شته او نه زمنګ دومره نصیب شته نه جانان شته نه رقیب شته او نه زمنګ دومره نصیب شته وخت د غم په ضد ولاړ دی وخت د غم په ضد ولاړ دی نه غم خوار شته او نه حبیب شته نه خو اوس په معیار راشي او نه امکان سان قریب شته نه خو اوس په معیار راشي نه امکان سان قریب شته د زخمونو خولې کولاو دی نه درمان شته او نه طبیب شته کوم شعر د یادو مراده تا او ماته هسه باندې کوم چې دی لزمغه لزم زبر تر سو پوری دی بندې دروازې لزم او تقور تلر شا ستا ډولۍ له اوس خلک راځي نا وخت کیږي زب خپل جنازې لزم دغه یو څو شعرونه اخر مراد یاد کړ خو ماته نه یادیږي هغه اوس د خپل عشق معجزې ته ګورم زه چې یار ګورم نو کعبې ته ګورم مقام د چغو دی خو غلی یم حیران یم خپلې حوصلې ته ګورم مقام د چغو دی خو غلی یم حیران یم خپلې حوصلې ته ګورم په میکده باندې چې غلی تیر شم ناصحه زه خپلې توبې ته ګورم په میکده باندې چې غلی تیر شم ناصحه زه خپلې توبې ته ګورم ما له د سپو غلي کېدل راځي خو شکر وباسئ د چا خولې ته ګورم مالا د سپو غلي کېدل راځي خو شکر وباسئ د چا خولې ته ګورم مالا د سپو غلي کېدل راځي خو شکر وباسئ د چا خولې ته ګورم روان په مخ کې موشا ته ګورم خپلې لوټ شوې قابلې ته ګورم د کداورو چیاري نه کوم زه خپلې ټیټې دروازې ته ګورم